Alaikum dear friends د مارکیټینګ نن سبا ډیر زیات جابز ملاویږي او داغه ډیفرنٹ طریقو سره مارکیټینګ کیږي مطلب څوک ډیجیټل مارکیټینګ کوي څوک مینوال مارکیټینګ کوي یا څوک داسې یو مارکیټینګ کوي چې مطلب د چا سره یو پروډکټ دی او هغه مخکې ویسي په نور دکانونو باندې شیر کی او دغه مارکیټینګ وکي خو نه نن چې ځکه مارکیټینګ خبره تاسو سره ډیسکس کوم نو دا مارکیټینګ تاسو د خپل موبایل نه کولای شئ او د دې ډیر زیات جابز ملاويږي مطلب 8000 روپۍ باندې تاسو ته د دې جاب ایزیلی ملاويږي که څوک مارکیټینګ کول غواړي د انډراید اپلیکیشن د پاره نو هغه مارکیټینګ ته مونږ څه وایو هغې ته مونږ وایو ریویو ایکسچینج داسې شی په دې باندې کار څنګه کیږي د دې د فیسبوک آی ډي څنګه کریټ کیږي او په دې باندې به تاسو ته جابز څنګه ملاویږي جابز د دې ډیر زیات ملاویږي جابز یې داسې ملاویږي که تاسو فرض کړئ ریویو ایکسچینج کولی شئ مطلب ورځ کې تاسو خپل ټارګټ پوره کولی شئ 50 ریویو تاسو ایکسچینج کولی شئ تاسو ته به یو کس اپ در سینډ کوي تاسو به خپل اپ هغو ته سینډ کوئ هغو به ډیمانډ وکړي تاسو به خپل ډیمانډ وکړئ هغو به تاسو ته ریویو درکړي همدغه شان 50 ریویوز تاسو پر ډے راوستی شئ نو 50 ریویوز ودین 3 هاورس کې کمپلیټ کیږي نو تاسو 8000 روپۍ منتلی ګین کولی شئ د دې نه زیات هم ګین کولی شئ هغه تاسو باندې ډیپینډ دی چې کلاینټ تاسو سره څنګه ډسکس کوي نو دوستانو فرسټ اف آل به زه تاسو سره ریویو ایکسچینج ډسکس کوم چې هغې باندې موږ مخکې کار څنګه کوو زه خپل میسنجر طرف ته ځم او هلته زه ایف ریویو ایکسچینجز کوم تاسو هلته وګورئ ښه دوستانو نو دلته به زه میسنجر کولاو کوم چې کوم زما د ریویو ایکسچینجر آی ډي ده د هغې میسنجر ته به زه انټر شم چې په هغې کې کوم ایکسچینجر آنلاین وي نو د هغوی سره به زه ریویو ایکسچینج کوم زه به ورسره څنګه ریویو ایکسچینج کوم چې زما سره به خپل اپلیکیشن لینک وي همدغه شان تاسو د پیج ریویو ایکسچینج کولی شئ همدغه شان تاسو د ګوګل ریویو هم ایکسچینج کولی شئ نو تاسو اول د دې ویډیو نه خپل طریقه کار یاد کړئ چې کله تاسو طریقه کار یاد کړئ نو د هغې نه بعد بیا تاسو پوسټ کولی شئ په فیسبوک باندې په ډفرنټ ګروپس کې د پلی سټور چې یاره ماته د ریویو ایکسچینجر مارکیټینګ مطلب زه کولی شم ماته د جاب ضرورت دی نو هلته به تاسو څوک هایر کړي تاسو ته به ووایي د دې جاب ډېر زیات دی دا درته زه په ګارنټۍ سره وایم تاسو صرف کار یاد کوئ نو تاسو ته بیا ووایي چې یار زما سره ته ریویو ایکسچینج کوم همدغه شان تاسو کولی شئ فرسټ اف آل زه ځم میسنجر ته دلته زه میسنجر اوپن کوم میسنجر ما اوپن کو اوس ګورئ دوستانو دا زما سره ټول ریویو ایکسچینجر دی دې ته وګورئ دې ماته ویلي ای ایکس مطلب ایکسچینجر اوس ګوره فار ایگزامپل دا جولی ریویور دی دې سره ما ایکسچینجینګ کلی دی مخکې نو دا زما لینکس دي دا زه کافي کوم چې دا زه کافي کوم دلته دې ته زه دا لینک پیسټ کوم زه ورته لینک پیسټ کوم ما ورته رولز ورکړلي رولز ورته ما اسم نه دي ورکړلي ما ورته صرف لینک هیډن ډیوایس ډیټیکټر او فریکوینسي جنریټر ما ورته صرف دا دوه لینک سینډ کړلي چې یار ماته په دې دوه لینک باندې ریویو پکار ده نو دا به ماته به دې ریویو راکړي دا به ماته خپل لینکس راکړي زه به هغو ته هغه ریویو ورکړم اوس دې ته ګوره دا هم یو انډین دی دې ته زه دا لینک فارورډ کوم دې ته هم زه لینک سینډ کړم بیا به دا ماته خپل رولز راولیږي خپل ډیمانډ به وکړي زمانه چې یاره ماته ریویو پکار دی ماته ایډ کلیک پکار دی ماته امپریشن پکار دی ماته 100 سټار ریویو پکار دی 5 سټار 3 سټار پکار دی دوی به ماته اوس دا فارورډ کړي نو ډیر فرینډز تاسو کتلی شئ د جولی ریویور ماته خپل لینکس را سینډ کړو دې ما نن ډیمانډ کړلی هم سیم زما په شان وایي چې ماته ریویو ایکسچینج راکوئ اوس دې ته موږ ریویو ایکسچینج ورکوو دې ته ما ټیک مارک ورکړو چې ټیک د زه سټارټ کوم نو اوس به دلته موږ څه کوو فار ایگزامپل به دې لینک به زه کلیک وکړم چې لینک باندې زه کلیک وکړم دا به زه په انسټال کلیک کړم د دې نه به موږ سکرین شاټ والو دا سکرین شاټ به تاسو ډېر لازمي اخلی د یو شیز نظر ته ښیم چې تاسو به د کم ځایږي نه سکرین شاټ اخلی بیا به سکرین شاټ والو ځکه چې هلته زموږ سره سټارټ شو نو چې سکرین شاټ والو دلته اوس دې ته موږ ویټ کوو چې دا ډاونلوډ شي دوستانو د اپلیکیشن زموږ سره ډاونلوډ شو هم د دې اوپن سنیپس نه به هم موږ سکرین شاټ والو بیا به لاندې دې خوا راشو لاندې به راشو د 5 سټار ته دلته به 5 سټار ولیکو دلته اوس دوی ته د ریویو ضرورت دی ریویو ایکسچینج هم دې ته وایي چې د هغې اپ باندې ما ریویو ورکړه زه به اوس د خپل ایمیل جیمیل آی ډي نه ریویو ورکړم او هغه به ماته د خپل جیمیل نه ریویو راکړي نو په اپلیکیشن به ریویو شو شي اوس د ده له زه ورکوم D11 سپورټس د ده د اپ نوم دی نو زه لیکم از وانډرفul اپ تاسو کتلی شئ دوستانو دې ته ما دا ریویو کمپلیټ کړه اوس به زه په پوسټ باندې کلیک کړم چې کله زه په پوسټ باندې کلیک کړم دلته به زه ډن کړم چې ډن مې کو نو د دې نه به موږ هم یو سکرین شاټ
دینه به موږ سکرین شاټ والو د دې ریویو نه چې دا هغه ته موږ فارورډ کو. خله دې نه ریویو سکرین شاټ واغستو. اوس بوله موږ اپ یوز کو. په اوپن به موږ کلیک وکړو. چې په اوپن کلیک وکړو د دې سپلیش نه بوله هم سنیپ شاټ والو. اوس د دې په اپلیکیشن کې پرمیشن دی نو پرمیشن به موږ چیک کو او ګیټ سٹارټډ بکو. چې ګیټ سٹارټډ شو نو د مین انټرفیس نه به هم سکرین شاټ والو. بیا په سٹارټ باندې کلیک کو الاو بکو. چې الاو کو کله دا موږ نو دلته به هم د دې مین چې کوم اډ راغی دا به کلوز کو. د دې نه هم سکرین شاټ والو. D11 د دې نه هم والو. مطلب د هغې اپ به تاسو یوز کوئ. بیا اډ راغی د دې نه هم والو. اوس د دې نه موږ سکرین شاټ واخیستو دوستانو. د اپ ریویو ایکسچینج چې کوم دی دا کمپلیټ شو. اوس دې ته زه فارورډ کوم. زه به دلته راشم په ګیرلې باندې به کلیک کوم. د دې کوم سنیپ شاټ ما اغستی دي دا سنیپ شاټ د اپلیکیشن به ټول زه دته فارورډ کوم. اوس دې ته ګوره. دې ته ما تقریبا 8-9 سکرین شاټ د دې اپ ټرانسفر کړل. د دې یو اپ ټرانسفر کړو. نو دا به اوس څه چل وکړي دا به ماته د دې اپلیکیشن سنیپ شاټ سینډ کړي او ماته به ریویو ایکسچینج کړي. بیا چې ولې زه څنګه سیکنډ ون وکم نو هماغه شان به دا ماته بیا سیکنډ ون وکړي. نو دوستانو د دې تاسو ته په ګارنټۍ سره جاب ملاویږي. 8000 نه واله 10000 پورې منتلی تاسو ته ملاویږي. زه به هم لینک د دې فیسبوک آی ډي ورکم. د دې ځای نه تاسو د ریویو ایکسچینجر کم فرینډز دي هغه تاسو جوړولی شئ او هغه تاسو کار کولی شئ. دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته ویډیو که پرس که تاسو ته ښه لګېدلي پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ. مخکې خپل روډ سپورټ کړئ. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.